روژه ماتی د روژې تر ټولو خوږه شیبه. روژه چې د مسلمانانو لپاره له برکتونو ډکه میاشت بلل کیږي، خو روژه ماتی یې بیا ځانګړی خوند او رنګ لري. شتمن او نیستمن ټول هڅه کوي چې تر وسې پورې د روژه ماتي لپاره د خپلې خوښې وړ خواړه تیار کړي. خلک د کورنۍ خوړو ترڅنګ له بازاره هم ځانګړي خواړه وړي. روژه لرونکي وایي د ورځې په اوږدو کې هر ډول خوړو ته تلوسه وي او د دسترخوان د ډکولو لپاره له ښاره ورسره چکني، اچار، پکوړې، میوه او ورته نور خواړه وړي. او روژه ماتی دپاره هم لږ اچار او چکني واخیستله. د روژې شوق د انوار چې د سړي شوق راځي، اشتیا راځي، مبارکه میاشت ده، بختوره میاشت ده. دا میاشت کله کله راځي، نو دې میاشت ته موږ ډېر خوشحاله یاست. هر شی پرېمانه دي. څنګه ته خو والله داسې راغلو وظیفې نه دلته غواړم چې اوس یو شی واخلم او لاړ شم کور ته. زړه مې داسې لږ ترکاري ویستمه او اچار او چکني لږ شی سره ویستم د کور لپاره، که نه پکوړې مکوړې دا شی سره ویستم. دا د کابل ښار د میرویس میدان اړوند سیمه ده. دلته د روژې په میاشت کې له ماسپښین وروسته پر کراچیو او د سړک پر غاړو تازه چکني، اچار او رنګارنګ مرباوې پلورل کیږي. ترڅنګ یې په یاده سیمه کې ګرمې پکوړې، سمبوسې او بولاني هم پخیږي. هټیوال وایي کارونه یې ښه دي ځکه چې له یوې خوا روژه او له بلې خوا دا شیان په کمه بیه او د خلکو له اقتصادي وضعیت سره سم دي. اوس مهال 4 ډوله مربا لرم، د مڼو، کشتې، آلو بخارا او د گازرو مربا، او په ترشیو کې را سره یو ډول پاکستانی ده چې په منځ کې غوړي دي. 2 ډوله وطني ترشي لرو. دغه راز د مستو چکني هم شته. شکر نسبت نورو کلونو ته دا کال ډیر ښه دی. ډیر خلک دي، شکر دی، ډیر مشتری لرم. والا دا لکه اقتصادي هم دی او خوندور هم دی. د روزګاري لپاره ډیر ښه شی دی او کار نه خود خوشحاله یم. کار مې ښه دی، شکر دی. تقریبا 10 کیلو کار مې حالا تر اوسه کار است. ولا داسې ده چې خلک یې ډیر خوښوي. یو خو پکوړې اسانه او بل ارزانه دي. خلک پکوړې او بولاني ډیر وړي ځکه بولاني یو دانه په 10 افغانۍ دی او د پکوړو کیلو شاوخوا 120 افغانۍ ده. نو خلک دغه شان ډیر وړي ځکه د خلکو اقتصادي وضعیت ډیر ښه نه دی. نو دا د اقتصادي وضعیت سره سم دی. دا چې په روژه کې خلک تر ډیره له توندو، ترشو او خوږو خوړو څخه ګټه اخلي، خو ډاکټران بیا په کراچیو او آزاده فضا کې ښودل شوي خواړه صحي نه بولي. ډاکټران په روژه کې د ډیری ناروغیو اصلي لامل د نامنظمو او غیر صحي خوړو کارول یادوي. هغه خلک چې دوامدار یا کله ناکله له بازار له خوړو استفاده کوي، هغه اول مضریت وجود ته د اچار او د نور غوړیو معدې ته، ستوني ته، کلسترول ته، شکر ته، د موږ تاسو ټول هغه هموطنان چې په دغه مرضونو اخته کېږي اکثر دغه شیانو ته توجه نه کوي، له همدغه غوړیو استفاده کوي. هسې غوړیو کې هم بیا ډېر فرق ده، خو خصوصا دغه د بولاني غوړي چې هغه کې دا هم کلسترول، هم ترایګلیسیرید، هم شکر هغه کې، خو فشار خو بیخي پرېږده. اکثر خلک اوس فشار ورکړه لږ ورته فشار لري. دا ټول تاثیر د همدغه هغه ده. روغتیا پالان مني چې د انسان بدن هر ډول خوړو ته اړتیا لري، خو وایي بې ځایه او له کچې زیات تریخ او خواږه خواړه د معدې جدي ستونزې زیږولی شي. خو د روژې لوږه او تلوسه بیا تر ډیره دې چارې ته د نه پاملرنې لامل کیږي. عبدالله حیدرزی، CGTN پښتو، کابل.